شروع کوم په نامه دا غلا یزال شینشاه د چا په یو کون کې چې د کل کائنات د کېدو اختیار دی اگرانو کتونکو دی وخت کې مونږه په خانپور ډیب کې کوم چې د هریپور ضلع تحصیل دی خانپور د ریډیو امید ټول ارجس ټول بلګری راغلی دی په چکر باندې او اغسټډی ټور ورته مونږ وایو د خانپور ډیم حواله سره کوم معلومات چې ما راغون کړی دی هغه به تاسو ته اولو یم دا غې نه پس په بیا دغه ملګرو نه تاسو کو چې هغه ته دغه چکر څنګه ولګېدل دغه راتګ ورته څنګه ولګېدل مشکلات ورته سو او دلته را رسیدو کې څونه وخت د چرسدې نه لګي نو دا تحصیل خانپور دی ضلع هریپور د اسلام آباد او راولپنډی نه تقریبا د څلوېښتو کیلومترو په پاسیره کې پروت دی دا اسلام آباد دا هغه اوبه دي کوم چې اسلام آباد او د راولپنډی کې چې کوم خلک اوسي هغه خلکو له د دې نه دغه اوبه فلټر کیږي او هغه خلکو ته ځي او هغه خلک زموږ د اسلام آباد او د پنډی رونه او خویندې هغه بیا دغه اوبه څښي تعمیر د دې چې کومو دا په 1968 کې دا شروع شوي و او په 1985 کې د دې هغه افتتاح شوی ده اخراجات چې په دې کومو هغه 1960,000 بلین روپۍ په دې راغلي وي د ځمکې نه د دې بلندي چې کومه ده د هموار ځمکې نه کومه چې عام زمونږ میداني ځمکې ده ځمکه ده د هغې نه د دې بلندي څوارلس 114 فوټو دا بلند دی د هغې ځمکې نه د دې لمبایي چې د دې ډیم کومه ده هغه 1296 فوټ ده او په دې کې د اوبو ګنجایش چې کوم دی هغه 100,000 او 10,000 کیوسک اوبه دې ډیم کې را دي د دې ډیم د ټولو نه غټه خبره دا ده چې دا ډیم کوم چې جوړ شوی دی دې باندې د سرکار دومره خرچه ځکه نه راغلی چې دا یو پیالې غوندې ده یو کنډول غوندې دی یو قدرتي جوړ ځای دی او په دغه کې دغه اوبه جمع کیږي اکثر په دې کې اوبه زیاتې شي او هغه اوبو زیاتوالي نه بیا مسله دا جوړه شي چې هغه ډیرو علاقې ځان سره یو مسي اکثر په دې کې اوبه دونه کمې شي چې د هغې د وتو هغه لارې ته هغه برابر دي نو بیا د اسلام آباد او د پنډی کوم خلک چې هغوی ته بیا دغه تکلیف جوړ شي د ریډیو امید د ټولو ملګرو شکریا دا کو چې هغوی په چکر رالل او نن چې په چکر رالل نو بیا د خانپور ډیم ته رالل زمونږ کوم ملګري چې مونږه اوري هغوی ته مونږه دا هم وایو چې دا د خیبر پښتونخوا حصه ده خو دلته که تاسو راځئ نو تاسو ته به د پښتنو هغه ژبه د پښتنو هغه کلتور چې کوم دی هغه به درته ډېر کم په نظر راځي بلکې که تاسو چا سره ملاویږي او چا سره خبرې کوي کوم چې د دې ځای مقامي دي یا د دې ځای هوټلې دي یا د دې ځای دوکانونه دي تاسو به پکې پښتانه ډېر کم ملاویږي د دې وجې نه که څوک هم راځي نو کوشش داسې کوي چې داسې ملګري ځان سره راولي چې هغه ملګري اردو څه نه څه ویلی شي او په اردو باندې پوهېږي ځکه چې دلته ستاسو ټوله خبره چې کومه ده هغه به دې خلکو سره په اردو کې وي مونږ زه په خپل طرف نه عمدا یو اعتراض هم کوم چې دا د خیبر پښتونخوا سره خو په پنجاب به راتېرېږي بیا به د خیبر پښتونخوا ته راتلې لکه څنګه چې بنګال زمونږ یو حصه وه مشرقي پاکستان زمونږ یو حصه وه خو بیا تقسیم چې کم شوی وو هغه په یو داسې انداز باندې شوی وو چې نن بنګال زمونږ نه جدا دی خو زمونږ په باونډرو کې د هغې هغه حصه نشته هغه ملک زمونږ په باونډرو کې نه راځي نو دغه یو څو سوال جوابونه وو هغه تاسو ته کولو دغه ملګرو سره پکې بعض سره بعد سره خپ او تاسو ورغه علي بابا دا خبره کوي چې دا دان له صبح شي علي بابا تبل ورزو هغه نه به هم تاسو کو خو د ملګرو نه تاسو نه کو سو وای نن دغه چکر لراله چکر د تسنګ او لګي د پلار کې تکلیف څه دي او دلته راتک د پاره یو سړی چې راځي ځان سره سره وړي السلام علیکم جی دلته راتک د پاره دا دی چې تاسو سره خپل سورلی وي نو بیا به ډېره ښه کنه عام ټرانسپورټیشن نه دا دی چې مطلب خپل ګاډی وي سړی چرته ودرېږي ځان ریلیکس کی کنه او په یو ښه طریقې سره راشي او بل زمونږ د دې مین د ټول ملګرو د دې ټور د دې کوسټر مقصد دا و چې ټول په یو ځای لاړ شو ګپ و شپې پکې ولګي شعر و شاعري هم پکې وکړه کاکا خیل صاحب وکړه منځي صاحب وکړه داسې نورو ملګرو علي بابا پکې ډېره ښکلې شاعري وکړه او زه دا ویم چې څوک هم راځئ دلته ځان سره انتظامات هلته نهخه برابر راوړئ ځکه دلته تاسو نه هر څه بیا ډبل چارج کوي نو ښه دا ده چې تاسو کم ځای نه روزئ ځان سره خپل مټیریل مطلب د کانه پینه چې څومره خوراک هم دی تاسو ځان سره بالکل برابر راوالی نو دلته به تاسو ته څه مشکلات نه وي زبیر صاحب مننه کوم څه وایې نن چکر او دغه ته راتګ او بیا د خانپور ډیم دغه شنی او یخې او مزیداری اوبو په یخنی
دا اول نه خو زه د ریډیو امید د زړه د تله شکریا ادا کوم او په دې وجه باندې چې له اوسه پورې زمونږ یو ای پی ایم ریډیو داسې پروګرام نه دی کړی د خپلو ملګرو دپاره چې هغوی په داسې په ټور باندې بوتلي دي داسې لرې چکرې ولې ورکړي دي اکثر هغوی ته ډېرې زیاتې مسلې راځي الحمدلله مونږ ته په ریډیو امید کې تر اوسه پورې هېڅ قسمه څه مسله نه ده راغلې او د هغې غټه وجه هم دا ده چې زمونږ په خپلو کې د یو بل سره ډېره زیاته مینه ده پاتې شو په دې کې د چکر خبره نو چکر خو نن دومره خوند وکړ چې ټول ملګري ډېر په مینه باندې راغلي او بیا په ګاډي کې زمونږ چې کم دی نو شعر او شاعري که زمونږ سره کمی پی میل خويندې هغوی خپل شاعري وکړه زمونږ کم چې آر جې ملګري دي الحمدلله په دې دام ډېر د خوشاله خبره ده چې زمونږ په دې ملګرو کې ډېر زیات کسان شاعران دي هغوی ډېر ښکلي شاعري وکړه او د طنز او مزاح او دلته چې مونږ رسېدو مونږ په لاره باندې نوې پېښې وې دا غي وجه دا و چې دا د مرګور خپل غمینه او محبت او په ډېر خولي طریقې سره او نن هم دا د مونږ په دې لانج کې ناسو دا په دې په انتظار جو سپدا روان شي او مونږ بچا کړو نو مونږ د ریډیو امید د زړه تله شکریا ډېر مننه کوو واسف الله سره سره دی واسف الله سره په اواز تاسو په دغه ریډیو باندې اوره واسف الله سره نن رالو رالو دلته رو رسیدو څنګه محسوسوي مهرباني محمد جان صاحب تاسو ډېره مهرباني مقام راکړل او د پست اف ال د اف ام 9.4 امید 400 د دې ډیره مننه کوم چې موږ دغه یو چکر راکو موقع راکړل زه خو اکثر داسې سیر سپاټي زینو د ډیر کم زمو په خپل خو یقینا دې ډیر زیات مزه وکړل په لار باندې چې کوم غپ شپ وملګرو چې سومره انټرټینمنټ وکړو سومره په غپ شپ سره رالو دغه ډیر زیات مزه وکړل او بل دلته ډیم چې مولي د دې باره کې دغه زیات تر معلومات اوس مونږ واغستل چې دلته و تر ورسېدو نو تاسو نوم هم دغه واورېدل او سر داسې د مشرانو نوم چې یاره دا ډیم د کوم مقصد لپاره جوړ دی او دینه څنګه دا اوبه اسلام آباد پینډې ته څنګه فلټر کیږي سپلای کیږي او یا دا په کوم وخت کې جوړ شوی دغه ټول معلومات مونږ دلته کې اوس حاصل کړل نو دا د اف ایم 9.4 ریډیو امید 400 دی دا غي یو غټه مهرباني و چې دغه مخه راکړه چکر راکو او ان شاء الله بس مخکي نور اوریدونکو تم داسې وای چې تاسو خپل سمره چې کمې داری دي کاغه سکولونه دي او کاغه دغه شان کې فهم دي نو خپل جونیئر د خپل کشران له چې چکر ورکی یو سټڈی ټور ضرور پکاري ډیر زیات خوان او ډیر مزه کوي او ډیر معلومات محمد علی جوهر صاحب را سره دی محمد علی جوهر صاحب نو تاسو کو په ریډیو په دنیا کې یو زلنده ستوره او بار بار تاسو د دوی आवाज اوري سوای نن دغه ټور حواله سره د راتک حواله سره مشکلاتو حواله سره دلته کوم مشکلات تي سوای پایقله ډیر زیات مننه څنګه چې مېمبر جان صاحب ملګرو سره خبرې کړې وکړې نو زه خو پړمبي دل باندې خانپور ته نوم مېډیا لورېده خو نن پړمبي دل باندې رالو دي خانپور ډیم تھا ډیر مزه وکړه او بل زما په خیال دا د ریډیو په دنیا کې زما چې څومره پورې دیرش کاله وشو یا سوره کاله وشو ریډیو په دنیا کې خو دا چې ټور موږ چې تنوي تر یا زلزلې لتلی یا سیلاب لتلی یا الیکشن لتلی خو لکه دا چې ټور لچ تنوي راغلی نو دا ډیر زبردست ټور دی او ملګري ډیر زیات خوشاله ډیر مننه رنګل ډوار صاحب سب وایي اجیم ډیره مننه جیم زه خو به دا خبره وکړم چې د ټولو نه مخکې خو زه د ریډیو امید ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې هغې د ریډیو امید ټول ټیم له چې کوم دی نو د چکر یوه موقع ورکړه او هغه ځایونو ته یې موږ راوستو چې کوم ځایونه موږ نه ولیدلي او نومونه هم اورېدلي وو چې هغه ځایونه موندلې لا د چکر وخت لا شروع دی وخت ختم نه دی ملګري په راتګ کې ډیر زیات خوشحالي وو ځکه چې دغه ټول شاعران ملګري وو او یو بل ته به په لارې شعرونه هم وي او خندا خوشحالي وه اوس هم له هغه خندا خوشحالي لا ختم نه شروع ده نو زه به یو وارې بیا دا ویم چې زه د ریډیو امید ډیر زیات شکریا ادا کوم الله دې دغه خندا او خوشحالي هم دغه شانتي برقرار وساتي تاسو لږ دې طرف ته راوړم زه والی بابا سره خبرې وکم ګرانو کتونکو علي بابا ډیر خلک په نوم پیژنې ډیر خويندې میندې زمونږ په کورونو کې چې کوم دي د ریډیو د اغوي आवाज اوریدلې او اغوي نن موږ سره دی نن تاسو سره موږ مخامخ کوو چې دا علي بابا دی د کوم आवाज چې تاسو اورئ د کوم یو بهترین پروګرامونه وي اوس هم په دې حالاتو کې اغا
د شپې د لسونه کده یو لسونه د دولسنیمو پورې پروګرام کوي د نهو نه دولسنیمو پورې پروګرام کوي سره د دې چې بیماری هم ورسره ګڼي دي خو بیا م خپل آواز او خپل تجربه چې کومه ده هغه تاسو ته رسي نو اول خو تاسو ته وایم چې دا هغه علي بابا دی کم چې ګڼ خلک هم په دې سوچ کې یقین ساتي چې دا ما خپل هم دا سوچو چې علي بابا به زه کله اینما خو نن ما هغه ولید علي بابا ډیره مننه م کوو دا وخت راکړو بیا په دغه حالاتو کې مونږ سره راتګ چې مونږ سره رالی ګڼې بیماری هم دي د عمر تقاضی هم دا دي څه به وایې نن دغه د ځوانانو او د پیغلو دغه محفل او دغه راتګ په کوم نظر ورته ګورئ زه سوچ کوم چې دا کوم مونږه جون تیرو نو هغې کې ښایسته موقع د سیل او زمونږ د خپل ځان لپاره چې زمونږ د خپل ځان مونږ خو کارونه بچو او یا خلکو لکو خو د خپل ځان لپاره مونږ چرم څه نه کوو دا یو ورځ چې ته پټه کې راغوی نه او بار روز دوستانو سره او خندا خوشحالۍ کې وخت تیر کې دا ستا اصلي د جون د مزو هغه موقع ده چې ته ترې والې نو د ریډیو امید ډیر مونږ مهرباني ادا کوو شکریا ادا کوو چې دا ټور ارینج کړ د یوې ورځې او مونږ خپل د طبې ملګرو سره رالو نو یو خو د ریډیو ټوله عمله چې وه هغه مونږ یو بل لږ د نږدې نه وپېژنده او ادبی محفل هم په لاره ښه ښکلې جوړ کړو میوزیک غږېده زمونږ یو ورور ډېر ښکلی رباب کوو هغې ډېره مزه وکړه او دې ځای ته چې مونږ رالو نو یو خبره ده د خانپور د ډیم متعلق کومه ډیر ملګري به زمونږ داسې وي چې هغوی وایي چې مونږ د سیل لپاره ون ډے ټریپ چې کوم دی کوم خو لاړ شو څونه ځایونو ته چې مونږ تللي وي داسې همروزه ټور مونږ کړی ټریپ کړی دی نو هغه ډیر ګنده وي او خلکو ډیر ګندونه لکه کون وغیره چې کوم دی ډیر ګندونه غورځول زه چې دلته راغلم زما اړکې یاره وه چې دا به هم هماغسې دا چې زمونږ سیلاني رونه راځي او هر څه ګنده کوي دا به هغسې خو دلته ډیر ښکلی ځای دی ډیر پرفضا مقام دی صفا ستره هم دی او ډیر ښکلی سینری ده د سیل لکه زړه خوشحالیږي داسې ځای دی نو که دلته راځی نو بهترین ورځې چې کومې دي نو یا د سپرلی دي ګویا کې فروری مارچ کیدی شي اپریل پورې چې ګرمی هم نه تنګوي مئی کې بیا ګرمی کیږي او یا دار ورځې دي چې نومبر دسمبر خو چشنر ورځې اول نه ویدر چیک کړئ چې تاسو باران ګیر نه کړئ وریځ کې مه راځئ ښکلې شنر ورځ باندې راشئ دلته یو جزیره ده ډېره ښکلې اوس ورته مونږ روان یو هغې طرف ته هلته به نورم انجوای کړئ ښکلې به پیتاوي ته کینئ او کوکینګ خپل چې کوئ دغه به ډېره مزه وي ځکه چې دغه هم یو د پکنیک ماحول وي خپلو بچو سره راشئ فیملی سره راشئ دوستانو سره راشئ خپل ګاډی زه په حق کې نه یم چې خپل ګاډی راولئ د سورلو یو ګاډی وکړئ خپل او راولئ خو لکه خپل ډرایوینګ او دغه جنجټ نه ځان لرې وساتئ نو ښه به وي نو ډېر به انجوای کړئ ډېره مهرباني شکریا ډېره مهرباني مامو جان صاحب مونږ د ریډیو امید د پوره منیجمنټ یاسین صاحب دی عادل صاحب دی جوهر صاحب دی ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې د ریډیو امید غونډ منیجمنټ نه دا موقع ورکړه او داسې په لومبي ځل مونږ دا چې کوم دی نو د خانپور ډیم ته رالو او دا ډېر زبردست ځای دی او صفا ځای دی او یو قدرتي جیل دی او مونږ ته ډېر زیات معلومات هم حاصل شو او بل دا چې زمونږ د ملګرو یو به سره پېژنګل هم شوه نو مونږ یو ځل بیا د ریډیو امید د منیجمنټ ډېره زیاته شکریا هم ادا کوو او مونږ دا دوام کوو چې الله پاک زمونږ چې کومه د اداره ده الله پاک دا کامیاب کړي او دا مونږ چې کوم دا ملګري دي نو دا یو بل سره انټروډکشن هم وشو او اوس مونږ لا دا پروګرام روان دی دا سټډي ټور دی دا به کوو انشاءالله تعالی او مونږ سره چې کوم دی نو زبیر دا وزیا صاحب زمونږ هر ځای دی ډېر مشهور زمونږ ملګری دی هغه مونږ سره دی مونږ دا ټولو ډېره زیاته شکریا ده ډېره مننه مشران وایي چې کار کار او کار خو زه وایم چې نه کار نه د بدن هم په مونږ سه حق دی زمونږ د دماغ هم په مونږ سه حق دی زمونږ د لاس هم په مونږ سه حق دی او زمونږ د سترګو هم په مونږ سه حق دی په کار دا چې دغه لپاره مونږ وخت وباسو ځکه چې نن سبا دونه مصروف وخت دی چې وخت ایستل یقینا چې یو ګران عمل دی خو
د ژوند خکولو د پاره د ژوند خکولې کولو د پاره په ژوند کې د پرمختګ تو کولو د پاره خپل دماغ پر سکول لازمی دي. نو په کار دا ده چې تاسو خپل بچو سره خپل یارانو دوستانو سره خپل ملګرو سره خامخا راوځئ او خامخا چکر وخه. خانپور ډیم دی نوی زمونږ په خیبر پختونخوا له الله ډیر حسن ورکړی دی. کوم طرف ته چې دی تاسو ته به د ښکلا یو سمندر ملاویږي، د غرونو یو غټې سلسلې به درته ملاویږي، د اوبو یو ښکلی آوازونه به درته ملاویږي، د مرغو یو ښکلی هغه چغار به درته ملاویږي. ستاسو غوږ هم ستاسو باندې حق دی، ستاسو د سترګې هم په تاسو حق دی، ستاسو د بدن هم په تاسو حق دی. نو د دې وجې نه څنه څه وخت خامخا ایستل پکار دي. که مونږ داسې ګورو نو وخت څوک خپل وخت چاله نه ورکوي، وخت په خپله خپل ځان چاله نه ورکوي، خو که مونږ کوشش وکړو نو مونږ دغه وخت ایستی شو، د هغې وخت نه وخت ایستی شو، هغه خپل ځان له ورکولی شو. ګرانو کتونکو، د خانپور ډیم حوالې سره نورو ملګرو سره به هم خبرې کوو، هغه به هم ستاسو وړاندې دو. محمود جان عمرزی د نجادت غواړي، د لوی الله په حواله.